بسم الله الرحمن الرحیم د دیم کلاس ګلونو ماشومان السلام علیکم د جنرال نالج په کلاس کې تاسو ته خوش آمدید وایو راځي تاسو یونټ 5 نیچرل انوایرنمنت اینڈ ریسورسز نیچرل انوایرنمنت اینڈ ریسورسز مطلب د قدرتی ماحول اور وسائل وسائل هغه سيزونه چې الله قدرتی توګه باندې د دنیا کې را پیدا کړی دي هغه ته ویلې شي وسائل او د هغه په وجه چې کوم ماحول د دنیا کې جوړ دی هغه ته وی قدرتی ماحول یعنی الله پاک د دنیا کې بوټي را پیدا کړی هواي پیدا کړی اوبي پیدا کړی غرونه پیدا کړی اسمانونه دي نور دي ستوري دي رڼا ده هم زناور دی انسانان دی دا ټول الله پاک په خپل قدرت باندې په دې دنیا کې پیدا کړی د دې په وجه د دنیا جوړه ده او دې ته وی نیچرل انوایرنمنت او رسیدي او دا سیزونه زمنګ د پاره وسایل دی د دې نه موږ د خپل ضرورت پورا کوو ځکه دې ته وی وسایل راځي ګور سټوډنټس لرننګ آوټکمز ماشوم با دې چپټر کې سیادی سبانه بزن پوي افټر کمپلیټینګ دیس چپټر د سټوډنټس ویل بی ایبل ټو د چپټر مکمل دونه بعد ماشوم بر دې قابل وی چې ریکګنایز مطلب پہچاننا د نیچرل انوایرنمنت قدرتی ماحول کمپرایزز مشتمل اف لیونګ اند نان لیونګ ثینګز ما تاسو ته ګورو ویل کنه بوټي زناور انسانان غرونه انوار رڼا هوا اوبه نو په دې کې دوه قسم دي یو ته وی جاندار چیزې او بل ته وی بے جان چیزې نو الله چې څه پیدا کړی دي قدرتی لکه اوس یو گاډی دی دا نن لیونګ دی خو دا الله نه دی پیدا کړی بچیا خیال هم دی دا الله پاک د انسان په ذریعه باندې جوړ کړی دی ها دا کتاب دی دا الله پاک د انسان د وجه جوړ کړی ډاری کې په خپل نه دی پیدا کړی ٹھیک شو نو نیچرل انوایرنمنت کې دغه ناراضی ریکګنایز پہچاننا د نیچرل ریسورسز قدرتی وسایل آر ایزنشل مفید مفید مطلب ضرورت کو پورا کرنے والا فار دا سروائیول زندگی بسر کرنے کے لیے آف ہیومن بینگز انسانانو زندگی تیرے دو دوبارہ اللہ پاک نیچرل ریسورسز پیدا کری لگا لینڈ مٹی شو یا زمین شو واٹر پانی ایئر ہوا سن سورج نورم دی غرونا وغیرہ وغیرہ ریکگنائز دا امپورٹینس آف نیچرل ریسورسز امپورٹینس اہمیت آف نیچرل ریسورسز قدرتی وسائل کی اہمیت جان لے بچے معشومان دا قدرتی وسائل اہمیت اوپی جنی چتدی دا پا گورا اہمیت سدے گورا بچیا که بوټې الله ختم کی بوټې نه پیدا کیږي نو یاد ساته زناور به هم زندگی ختمیږي د انسانانو به هم زندگی متاثره کیږي نو اوس دا مې دلته یو مثال درکو که اوبه دې ختمې کی نن لیوینګ دی خو د لیوینګ تھینګز د پاره بیخي انتهایی ضرور دی که هوا دې ختمه کړه نو دا اهمیت دی کنه د الله پاک د نیچرل ریسورسز قدرتی وسایلو ڈفرینشیٹ فرق کرنا بٹوین کے درمیان دا نیچرل اینڈ ہیومن میڈ مٹیریلس گورا قدرتی اور ہیومن میڈ مٹیریلس انسانوں نے جو چیزیں بنائی ہے ان کو ہم کہتے ہیں ہیومن میڈ مٹیریلس لکا گورا دا پین انسان جو کڑ دیم اہمیت دے ہوں ترکان گورا لرگے جوڑی فرنیچر جوڑی دا غیم اہمیت دے ٹھیک شو کنا میکینک یو گاڑے جوڑی دا غی ہم اہمیت شتا انسانانو جگم سیزو نے جو کڑی دی موبائل دے دا انسان جو کڑی دے ٹھیک شو کنا ماچس دے فار ایزمپل انسان جو کڑی دے دا دین علاوہ مثال ہیٹر دے انسان جو کڑی دے ہم هوایی جهاز دی دا ټول انسانانو جوړ کړی دی خو اهمیت شته ریکګنایز پہچان د پیپل مینوفیکچر تیار کرنا ڈفرینٹ تھنگز مختلف چیزیں فرام نیچرل ریسورسز قدرتی وسائل سے ٹو سرو ہیومن نیڈز ٹو سرو برداشت کرے ہیومن نیڈز انسانی ضروریات لکه انسان کو گوری دا سی زونه دی دنیا کشتا چه اغا انسان جو کلیو دی انسان ضرورت پی پورا کیگی لکه دا پین دینو پا دی بانی زلی کل کو منو دا گورا انسان جو کلی زما ضرورت پی پورا کیگی ٹک شو زب بوٹان اچوم سکول تا زمانو دی بانی زما ضرورت پورا کیگی زب بیک سکول تا علم کتابونا پا که اچو ما دی بانی زما ضرورت پورا کیگی دا ما تالا دو دری مثال در که باکی اور بسی گرزا ٹک شو سوچ کوا اس دے منگ سر لیونگ اینڈ نان لیونگ تھنگز جاندار اور بے جان چیزیں جاندار اور بے جان چیزیں پا دنیا کی کتا سوچو کہ دو قسم سے زنو باتا تخکاری یو با جانداری یو با بے جانی دا جاندار حقیقت ہوئی چھے اغا ساخلی
خوراک کوي، غټیږي، بچی راوړي، یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي. هم دا جاندار بی، دا بوټی دی او انسانان او ځناور دي. نن لیوینګ هغه دي چې بچی نه راوړي، انډې نه اچوي، مثال خوراک نه کوي، ګرځي را ګرځي نه، یا دې نه اوس ګاډی دی، دا یو ځای نه بل ځای ته ګرځي، خو پېټرول خوري. ښه پوه شوې که نه؟ هغه غټیږي نه، هغه بچی نه راوړي، پوه شوې که نه؟ نو صرف یو خاصیت باندې نه ده. ښه ډیر چلډرن، پیارې بچو، اور لینډ کنسیسټ آف واټر، ہماری زمین مشتمل ہے پانی پہ، یعنی زمنگ ازم کا مشتمل د پوبو، اینڈ ڈرائی پارٹ، او خوش کے ساتھ لگا دنیا چت کل د خلا نہ گورے کا نا پ کیمرہ کے پ ٹیلیسکوپ باندھے نو دنیا د دنیا نقشہ چتا سو گورے د دنیا نقشہ دنیا گول دا دے د پاس دی پستکی باندھے منگا اسی گو نو پدے کے زیادہ 70% دا اوبدی خاں دنیا کے او 30% دا خشک ده. یعنی د دنیا څومره ممالک دي؟ 192 ملکونه دي تقریبا، سو زیات یادې به هر حال هر څومره ممالک چې دي ملکونه دي دا ټول د دنیا په دی پوسته کې پراته، لکه پاکستان دلته، افغانستان دلته، انډیا دلته، ایران دلته، چین، بنگلاديش، امریکا دلته، مثال روس دلته دی. ټیک شو کنه؟ نو دنیا کې یو اوبدي او یو پکې الله خشک پیدا کړی ده، نو ڈرائی پارٹ خشک حصہ. وی آر لیونگ اینڈ نان لیونگ تھنگز آر فاؤنڈ، جہاں پہ جاندار اور بے جان چیزیں پائی جاتی ہیں، پکمزے کے چی جاندار اور بے جان سیزونا موجود وی فاؤنڈ، پایا جانا. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر، گرین فارم لینڈ، سبز چراگاہ فارم لینڈس، چراگاہ کمزے کے چی سروی کی سری کی لکا گیا گانی خوری، ماؤنٹینس پہاڑ، اینیملز جانور، اینڈ ہیومن بینگز اور انسان. ٹھیک شو؟ دا سیزونا په دې خشکه باندې، سو په اوبو کې، سو په خشکه کې، لکه اوبو کې میان دي، مختلف اینیملز دي، واړه واړه بوټي دي، جاندار دي پکې، نور صحیح ده کنه؟ څومره قسمه ځناور په دې اوبو کې دي، دغه شان په خشکم دي. لیونگ اینڈ نان لیونگ تھنگز آر ویری امپورٹنٹ فار ایچ ادر، جاندار اور بے جان چیزیں ایک دوسرے کے لیے انتہائی مفید ہیں، لکه جاندار او بے جان سیزونا یو بل د پارا ډیر زیات اهم دي. څنګه؟ اوس زه جاندار یم، نو که زه اوبه ونسکم، اوبه بے جان دي، نو زما مرګ واقع کیدی شي. که تاسو هوا رانه کاږئ، لږ سات لسا بنده کوي، هوا بے جان ده، هوا ګوره بے جان سیز دی، تاسو ته به نقصان رسي، مړه کیدی شي. نو الله پاک لیونگ او نان لیونگ سیزونه یو بل دپاره اهم پیدا کړي دنیا کې. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر، وی گیٹ، ہم حاصل کرتے ہیں اور فوڈ، اپنا خوراک یا اپنی خوراک، فرام پلانٹس، پودوں سے منگا دو بوٹو نخبل خوراک سلو، اینڈ یوز واٹر فار ڈرنکنگ، او اوبه استعمالو د سکلو دپاره. ٹھیک شو؟ ہاں نو گورے ورتا، آل دا لیونگ اینڈ نان لیونگ تھنگس کلیکٹیولی میک دا انوائرمنٹ، جاندار اور بے جان چیزیں دونوں مل کے ماحول بناتا ہے، یعنی انسانان، زناور، بوٹی او دا نان لیونگ تھنگ، غر، اوبو، خاورا، ہوں، نور، رنا، استوری، دا دوان سیزون روزی کی دینا ماحول جوڑی گی. ٹھیک شو؟ یعنی ستا ماحول کے با نان لیونگ تھنگ گمی، بے جان اور لیونگ بہوم بھی. آل دا لیونگ تھنگز نیڈ ایئر، څومره جاندار سیزونه چې دي دوی لپاره به هوا پکارې، فوډ، خوراک، واټر، پانی، فار لیونگ، رہنے کے لیے، زندگی بسر کرنے کے لیے ان کو پانی، ہوا اور خوراک کی ضرورت ہے. لیونگ تھنگز گرو، ګوره دا خاصیتونه دي. لیونگ تھنگ به ته څنګه پیژنې؟ دا سیزونه به ضرورت وي ورته، هوا، اوبو، خوراک، اوبو. دویم، لیونگ تھنگز گرو، گرو بڑھتے ہیں، دوی به غټیږي، ریپروڈیوس، ہاں، گرو بڑھنا، ریپروڈیوس، نسل بڑھانا، نسل بسی ہوا کئی، بچی بروڑی، اینڈ موو، وہ حرکت پکئی. آن دا ادر ہینڈ، دوسری طرف، نان لیونگ تھنگز ڈو ناٹ گرو، بے جان سیزونا با غٹی گنا، نیدر موو، حرکت بنا کئی، نار دے ریپروڈیوس، اور نسل نہیں بڑھائیں گے، ریپروڈیوس، نسل بڑھانا، نیدر موو، حرکت نہیں کریں گے، ڈو ناٹ گرو، نہیں بڑھیں گے. دا گور دا نان لیونگ او لیونگ خاصیت نشو. اس دے دپارے یو ایکٹیویٹی دا، تاسو به بچی خپل سکول کی کینی او په خپل دا دی ایکٹیویٹی کی دا خبر زیر تکو مخپل سکول کی با داس یو پیج واخلی، پیج باندې به منس کی لینو وهی، دی اړه خپل خپل سکول کی ګوري، لیونگ تھنگ سیزون نمونه بولی کی 15 او 15 و نن لیونگ تھنگ نمونه بولی کی. ٹھیک شو؟ استاد ته پته راځي لیونگ ستا وای او نن لیونگ ستا وای. ٹھیک شو؟ داستا ایکٹیویٹی شو، دا ایکٹیویٹی به تاسو وکي، دا ایکٹیویٹی به په خپل سکول کی وکي. ٹھیک شو؟ نو امید ساتم تاسو به پوه شوي یې. ویډیو به لینته کیږي، مونږ سره اوسئ بچیا، خا د بادو بریالي اوسئ. الله حافظ.